د قرآن سره تعلق جوړ کړي. ګورئ طرف دغه کتاب د مظلومه کتاب دی. دې وخت کې موږ د خپلو عدالتونو نه ویستی دی، موږ د خپلو تاڼو نه ویستی دی، موږ د خپلې معاشرې نه ویستی دی، موږ د خپل ژوند او زندګۍ نه د رب د قرآن ویستی دی. دا هم صرف دې ته پرېښی دی چې قسم پې چاله ورکړو، دا ښکل کړو د تندي سره یې ولګوو. دا هم صرف دې دپاره پرېښی دی چې چېرته مړی وشو د قرآن راوړو دا ورته ولولو. یقینو که محترمو دا د رب قانون دی دی مونږ ته رالیږلی دی، دا د رب نظام دی دی مونږ ته رالیږلی دی، خو ظلم ورسره په دومره اعلی سطح کېږي. نن 98% مسلمانان په دغه قرآن نه پوهېږي. او صرف دا نه چې نه پې پوهېږي، د سره هغه احساس هم ختم شو. نن مسلمان ضرورت هم نه محسوسوي زه په دې قرآن ځان پوه کړم. میاشتې میاشتې تېرې شي، دا زمونږ ستاسو سترګې لارې نظره نه د قرآن سره مخامخ نه شي. مونږ چې بېګا ته سملو مخې ته موبایل لیولی، سهار ته چې راپاڅېږو موبایل را سره وي. سوچم کړی دی د رب دا کتاب په د المارو کې پروت وي، د هرته په زبان حال سره چغې وهي. او مسلمانه کلمه هم راواخله که نه، زه خو رب ستا د کامیابۍ او فلاح نجات دپاره رالیږلی یم. کاش مسلمانه که دا د زړه سترګې د رب کله کلاو کړي د قرآن دا فریاد واوري، د زړه غوږونه هم بند دي هغه فریاد نه اورو. دی زده کوي محترمو، دې ته وخت ورکوئ. کم از کم 10 ګنټې موبایل ته ورکوئ، ده ته 10 ایسه ګنټه مو ورکوه، 20 ایسه دا نیمه ګنټه خو ورکه دی قرآن ته. نه پې پوهېږي زده که راشه. الله ماحول درکړی، مدرسې د نارینهو زنانهو دلته شته دی، علما شته دی، راشه زده که. ورنه ته سوچ وکړه که تا د رب د دغه کتاب سره خپل سترګې اشنا نه کړي، دا خپله ژبه دې اشنا نه کړله، دا خپل غوږونه او زړه دې اشنا نه کړو، په دغه حالت کې تا ته مرګ راغی، ته سوچ وکړه خبر کې به څه جواب ورکړې. ته سوچ وکړه کله چې ته د دې قرآن سره اشنا نه یې دغسې لاړ شي، بیا د قیامت په ورځ دا قرآن د رب دربار ته راشي، هلته ستا خلاف جګړه کوي. دا خو هغه جګړالو د حدیث کې راځي د جګړه منلی شوې ده، دا هغه سفارشي دی د شفاعت منلی شوی دی. کله چې دا د رب دربار ته راشي ستا خلاف جګړه کوي، یو طرف ته قرآن ولاړ وي، بل طرف ته پیغمبر راشي فریاد کوي، وقال الرسول یا ربي ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. یا الله زما دې قوم دا قرآن پرېښی دی، دې قرآن تېره انګریزۍ د کتاب عمره اهمیت ته ورکړی، دې قرآن تېره موبایل عمره حیثیت ته ورکړی. مسلمان ډوره سوچ وکړه کله چې قرآن هم زما او ستا خلاف راشي، پیغمبر هم د الله دربار ته راشي، بیا زما او ستا په تباهۍ او هلاکت کې څه شک دی؟ دیو جن محترمو د مرګ نه مخکې ځان اشنا کړي د قرآن سره. نشو